कराकड़ा जनाब स्पीकर बजट पदास वक्त के दे कि जमन पुख्तनख्वा सूबा की दड़ी रही बदकिस्मताना मन चे तगूर पटोल जंगलात बांधे और लगे दले दागे सरा सरा कमी गुरु जनाब स्पीकर दिल के सूर ब्रानी दा सूर लोड शेडिंग दे सूर बदलनी दा जनाब स्पीकर पकार दावा चे वज़ीर आला से दिल तनास में ज़िक्र चे कि पयो तरफ बानी मन रऊर में लगा लगी जा से चेवडे लिए मुश्किल वक्त पुख्तनख्वा बांधे और बिया पदा से वक्त की जनाब स्पीकर چې د بدقسمتۍ د صوبې حکومت او د مرکز حکومت یو بل سره په جنگ دي او دغه واضح ثبوت دار دا څه پیغام زی چې پرون وزیر اعظم صاحب پښتونخوا ته راغلی دی نو د دې صوبې وزیر اعلی هلته موجود دی او نو د دې صوبې وزیران هلته موجود دي سیاسی جنگ نه خلکو ذاتی جنگ جوړ کو او دا څه پیغام دی دا منصبونه خو ریاستی منصبونه دي اوس که د ریاست منصب یا دا ریاستی منصب اختیار د ذات دپاره او د سیاسي پارټۍ دپاره استعمالیږي نو بیا به د دې صوبې او د دې ملک حال 15 او یا کاله پس هم دا چې څه موږ تاسو وینو دا به جناب سپیکر دا 22 کروڑ عوام اس طرح ظلم لے تا سوچو گئی ما پردم دلتا چکر ماحول تک آتا ہو او یا جناب سپیکر تاسو نن گو رہی نن لیکن سورے ممبران راگلے حکومت سورے راگلے بجٹ تقریر ہو تا سوچو گئی میرے پی ٹی آئی جنڈا دا پاولوی جل باندھی پر ریاست پاکستان کی دا حکومت پختونخوا ڈاکومنٹس دا سرکار ڈاکومنٹس حقیقت پی ٹی آئی ٹوپائے پسر کلا لدا ٹوپائے دی صوبی چیف سیکٹری پسر کلا فائنانس سیکٹری پسر کلا او دا پی این ڈی سیکٹری پسر کلا کاغذ د دین انکار کوي نو هغه یې دین انکار کوي جناب سپیکر دا کوم پر سیاست دل تر روان شي دا حکومت د پی ټی آی دی د کې شک نشته حکومت ته کله مهرباني وکړي د سرکار کاغذونو ته د پی ټی آی ټوپای مپسروي او بیا تاسو خو مپسروي دل کو چسار پاسی ندزان نالاوہ نامامل چه داغل دے آیا زو دی خپل رومی راتا پوس کوم چه د سرکار پا پیسہ باندی دی خپل سیاسی جماعت تشہیر کول چه دا حلال دے او دا حرام دے مالا چه سوک جواب را کئی مالا زمار دی صوبی خلقو ندی جواب جناب سپیکر ورکی یہ سپیکر بجٹ یو طرف تو پر سوشل میڈیا دعوی کئی وہی دا خوددار بجٹ پہ دا ریاست مدینہ دا اللہ جو کی خدای غی دا خبر اختیار کی من سر ملگری خود چی حقیقت تمن گورو خود 1332 سالانہ بجٹ پہ او 1308 ارب روپے دا تر فارورڈ دے زما صوبی کا پدی وقت او دور ناقص منصوبہ بندی جناب سپیکر چی یو طرف تا دی ټول صوبی ته قداران پار ضلع کې د حکومت خلاف احتجاجی نه کوي چې سلور کاله 15 کاله وشو
هغه کارونه کړي دي او هغه سره پیسې نشته حکومت سره. او بل طرف ته په سونو منصوبې داسې چې کوم یو منصوبه د یو عرب ده نو دوی ورته 50,000 روپۍ ورکړي دي د سونو عرب روپو منصوبې پکې واچولې. جناب سپیکر ته نن مارکیټ ریټ ته وګوره، ته نن په ملک کې د اقتصادي صورتحال ته وګوره چې زما د دې صوبې ډیولپمنټ کلک دی او که ډېر دی. هغه روان دي لیټیګیشن ته. ټول خلک نن د سیمنټو بورای غالباً چې 1050 تک 1100 ده. ته ټیکهدار یا کنټریکټر لا جا کنسټرکشن کا پہلے بیوکیو کے ریٹ سے ورکا ہے. آیا بیا زما خوب رور وزیر صاحب راشي او بیا په داسې انداز کې دا بجټ د صوبې خلکو ته پیش کوي چې دنه خدای مکا یا چې په داسې طرز کې پیش کوي چې ته وایې چې دنیا دلته بیخي د پایو او د ګډون معیارونه چې دي هغه دلته به وي دي. جناب سپیکر موږ چې ورته ګورو جناب سپیکر په کار زموږ ته وزیر خزانه صاحب ناست وی او دا د افسوس خبره چوس چې کله دا مرکزي حکومت ختم شو نو ډېرې جلسې زموږ دیونونه وکړي. ښه خبره ده خو دې ځای له ورسره وخت نشته چې نن هغه صوبه چې 10,000 میګاواټه بجلي پیدا کوي، نن هغه پښتونخوا چې 10,000 میګاواټه بجلي په 1 روپۍ یونټ پیدا کوي. او د پاکستان آئین د پاکستان آئین آرټیکل 157 اے نوالی ډیه پورې چې دا اولنی استعمال حاکم پښتونخوا ته دی. نرخ مقررول دا هم 157 دی چې دا صوبه به نرخ مقرروي او آمدن به هم پښتونخوا ته راځي چې زما د سرکار د کاغذونو مطابق اوس سالانه زما د بجلی سالانه آمدن 158 ارب روپۍ دی. جناب سپیکر دی پښتونخوا له دا وکالت څوک کوي؟ من خو په خپله په دې کې جنګ کوو چې دا روډ دی واچو دا روډ دی وانه چاو، دا روډ روان دی دا روډ سم دی، دې سیکټر ته 2 پیسې پکار وي دا صحیح ده او دا کارم ځان نه کوي. بیا به دا ډاکومنټس صحافیانو هم نه ورکوي، بیا به هغه واک آوټ کوي. نو د پښتونخوا خلک دې په خپله تپوس وکړي چې که دا بجټ د دې ولس دپاره و یا دی نو بیا دا ډاکومنټس پټوئ ولې، دا پبلک کوئ ولې نه، ټول سټیک هولډر سره مشاورت ولې نه کوئ، اجتماعي دانش نه ولې کار نه لئ، زمینی حقایقو ته ولې نه ګورئ، د صوبې د خلکو مشکلات ولې په نظر کې نه ساتئ، او د مرکز پر وړاندې د صوبې د وکالت نه ولې دستبرداره شوي وئ، دا به د پښتونخوا خلکو له جواب ورکوئ. او زه به په دلیل ثابتوم. ما ته به وزیر خزانه صاحب وایي چې 3 کاله دوی په مرکز کې اقتدار و، د پاکستان آئینی تقاضا الیکشن واډ ولې نه جاری شوی؟ دا جواز یا دا جواب به وزیر خزانه ورکوي. جناب سپیکر زه په داوی سره دا خبره کومه چې تحریک انصاف د 18 ترمیم دشمن دی. په 2010 کې آئینی 18 ترمیم راغلی، په 2010 کې زه به د انفارمیشن ډپارټمنټ نه شروع وکړم. فلور آف د هاوس وام چې په 2013 کې دا پی ټی آئی په اقتدار کې راغلی ده، بشمول هر ډپارټمنټ سره ایجوکیشن دلته پابندي لګېدلې ده چې په 18 آئیني ترمیم به عمل درآمد نه کوئ. دا میډیا ملګري ناست دي، انفارمیشن ډپارټمنټ نه ویم چې که رجسټریشن دی که ABC سرټیفیکیشن دی که آډیټ دی که سرکولیشن دی
دا اختیار د پاکستان آئین د 18 ترمیم د لاندې پښتونخوا لم ورکړی دی، پنجاب لم ورکړی دی، دلته پی ټی آی پابندي لګولې ده چې په 18 آئیني ترمیم د عمل درآمد نه کېږي. جناب سپیکر، موږ تپوس کوو چې انفسي واډ نه جاري کېږي. وزیر خزانه صاحب په خپل تقریر کې وویل جناب سپیکر دا نن د هغه آئیني ترمیم برکت دی چې په واړه ټیر کې د پښتونخوا 1% نن 68 ارب روپۍ دي. په 2010 کې انفسي واډ جاری شوی دی، 15 کاله پس پکارو 2020 کې نهم 15 کې نشو، 20 کې لسم نشو، لسم دی دے پکار دادا ما تبخی نهم کال دے نهم کال ما تردا صدی حکومت سٹیٹمنٹ خوئی چھ زمان وزیر اعلیٰ پا سی سی آئی کے ممبر دے آیا چھ لسم پوری آئین NFC وارڈ نو جاری شے کل دی حکومت را پاسی دلے مرکز تحویلی دی چھتا NFC وارڈ جاری کا دا کم جواز دے. سندھ نہ منلا، پنجاب نہ منلا، وزیر اعظم کانسٹیٹیوشنل اتھارٹی دا 18 آئینی ترمیم کے دے شی اور NFC وارڈ نشی جاری کے دے. پدی زمان کی پختونخوا سرا مردم شمارا کے چکم ظلم شہرے دا زکا شہرے چپ NFC وارڈ کی دا آبادہ اخفل برخ دا. جناب سپیکر تاسو گو رہی چنن دا لوڈ شیڈنگ پا وجبانی ٹول صوبہ پہ احتجاج دا، ٹول صوبہ پہ احتجاج دا. آیا ما تری صوبہ ہوئی چھ دی دا دی صوبے دا بجلا یا دا نور قدرتی یا مدن دا ذریعوں وکالت کم زائے کردے، کل کردے، سنگ کردے دی خو سرنڈر دی زمن صوبہ سرنڈر دا. آیا ماتا وزیر خزانہ سے بولی شی ضروری نوا چکل بجٹ ان کے دو چنن دا بجٹ تاسو دے اسمبلی میں پاس کی دا کانسٹیٹیوشنل دا. آیا دا بجٹ تیارے پا دے اسمبلی کے نو پکار من بنا شے دا 1991 دے جین قاضی فارمولی دلان دی جناب سپیکر دے زمن دا دی صدی مرکز پر زرگونو عرب قرضدارے من دا لوڈ شیڈنگ پا وجہ باندے جناب سپیکر 18 دیوئی سنت مخ کے تلے صرف پا بومیر کی دا بجلائے دا گرانے پا وجہ شپک سوا کارخانی بند شو دا ماربل شپک سوا کارخانی. جناب سپیکر دا حقوق دی تامالا پا غرمو کی لاچاو گو کرلی من تا قانون دل تراؤلی چھ بعد صوبی بھی کافر بدا وزیرانا ناپس وزیران استعمالی اور سرکاری افسران استعمالی تزما صوبی تویلشی چھ دا کربون روپو اساسی اس وجہ دی پدی بجٹ کے تا داغی قدرتی دا انسانی آفاتو دا پارا کم انتظام کرنے جناب سپیکر. جناب سپیکر حقیقت دا دے چردی حکومت دلچسپی نشتے من تاسو گرانے تا گورے گرانے تا او خلق خوشحال ہے پا دے شکل باندی چھتے احتجاجو نے کئی یو بل پر سے خبری کئی ترمنگ جگہ لی کئی من دا زمت لاؤ خبر کی 1000 ارب روپے اعلان شے چکل دا لاتی زمکیری جناب سپیکر من آغا اماؤن کم دے دے من ہم پاغا مرج علاقوں کی مائنز لا پراتے دی مائنز انٹرنیٹ سہولت التنشتے اور دیر حیرت خبر دادا چکلک دیر فنڈ ایگزیکیوشن کی گی اگر چاپ لاس کی گی دام یا دیر لی سوالیہ نشان دے جناب سپیکر. جناب سپیکر حقیقت دا دے چپدی بجٹ کے ماؤ کا تو چیلانی میں دن میڈیکل کالج کا وزیر خزانہ سے تفریح کا اور دل تناواب شو مانسورہ کی کالج
وزیر خزانه صاحب مانسره کې میډیکل کالج منظور اعلانونه د میډیکل کالج کوا او فن ولا پټوارخانه ورکوا په دې منطق من نه پوهیږو چې یو وایم چې اپشن بخش چې دا راشي دا بکیږي چې دا راشي دا بکیږي چې دا فند راشي دا بکیږي وکالت هم نه کوي تو فارورډ هم 1300 ارب روپے ته ورساو د 100 ارب روپو منسوبي صرف منبران خوشاله وي د دې لپاره چې تختای لګي چې او دا روډ منظور شو تاسو آیسولیشن کې روان یې پښتونخوا صوبې ته او زه په هغه فګرز کې نه ځم خو ډېره واجبه خبره ده چې په اولني ځل باندې د بجټ تقریر چې وزیر خزانه صاحب کاو موږ نیمه ګنټه صفحې کتې چې دا وزیر خزانه صاحب لګیا د کوم ځای دی داسې څه شوي دي جناب سپیکر بیا په بجټ تقریر کې او په بریفینګ کې فرق دی موږ ته دا ویل چې موږ هغه بریف کوو داسې نه پکار دا پبلک ډاکومنټ دي دا چې څومره آسان کېدی شي دا چې څومره په اسانه ژبه کې د دې زه دا عرض کوم جناب منسټر صاحب خو دلته یو کمیټه اوس د موږ پکار دی سیستم نه خبر شو فلور اف د هاوس دې اعتراف کړی چې د اسلام آباد نه موږ ته مشکلات د اسلام آباد ته مشکلات ټولې نه دي دا یوازې تا ته نه موږ حکومت کړی موږ ته مشکلات دي خو موږ څه کار کړی چې موږ د کلکټر وزم نه جناب سپیکر ته راوستلې زه به بلدیاتو نه راشم جناب سپیکر وزیر خزانه صاحب ته توجه شي د پښتونخوا حکومت د آئین پاکستان خلاف ورزي کړې ده دا لوکل باډیز ایکټ چې د پرویز خټک صاحب په دور کې دوی جوړ کړ بیا په خپل ایکټ کې 45-46 امندمنټ کو خلدر خان صاحب ناشته د پاکستان آئین وی 140A چې پاکستان کې به درې ټیر حکومتي درې ټیر مرکزی حکومت صوبائی حکومت مقامی حکومت د 18 امندمنٹ لاندې ډیولوشن آف پاور شوی دی سیاسی اختیار انتظامی اختیار مالی اختیار دا د پاکستان آئین 140A وی دا بیت الله خانم خبر وکړه ټول ممبرانو خبر وکړه دا چې کوم ایک دی دا غینه پی ټی آی حکومت وزیر والی دي هغه لاندې د ترانسپورټ د ټرانسفر اختیار هم نه دی ورکړی ایون دا چې منصوبو نشاندهي هم کوي د هغې کې ورته ویلي چې ډېره فنډ به ته استعمالوي کې ډېره فنډ به دې کې دا په پردي اختیار کې ګوتې وال دا د آئین خلاف ورزي جناب سپیکر موږ ټولو جماعتونو ته تمام درخواست دي خو عوامي نیشنل پارټي نن اعلان کوي د دې صوبې ټولو منتخب نمایندګانو ته چې د آئین پاکستان د 140A د لاندې به چې کومه ضلعي خود مختاري ده یا چې کوم ډیولوشن آف پاور دی انشاءالله عدالت ته به ځو زما توقع ده چې عدالت به د آئین بالادستي دا به برقرار ساتي انشاءالله دا ډیولوشن آف پاور چې دی دا که سیاسي دی دا که مالی دی دا که انتظامی دی دا د پاکستان آئین مقامی حکومتونو ورکړی دی عوامي نیشنل پارټي به د ټولو جماعتونو په مرسته او د ټولو صوبې د نمایندګانو په مرسته دا آئینیات چې دی دا بلدیاتي نمایندګانو ګټي انشاءالله په خیر جناب سپیکر زه منم صحت هیلث پاکستان یو ریاست دی پاکستان کی آئین دی کہ څنګه سیول سروس ایکٹ تو ایز انتیائی راولم په تاسو باندې تنخواګانو بورډ دي چا تنخواګانې سیوا دي پنشن دی د قانون مطابق جناب سپیکر چې کلاس 4 هم برتی شي کلاس 4 هغه ته جاب سیکیورټي دا دغه هیومن رائټ دی هیومن رائټ دغه جاب سیکیورټي د سرکار په کاغذ کې دا لارې چې جوړوي چې امتیاز راولي چې نرسان هم په احتجاجي دا دغه هیومن رائټ دی چې هغه د خپل جاب سیکیورټي غواړي دا د ریاست ذمہ داری ده چې خلکو له دا د سر تحفظ هم ورکوي د مال تحفظ هم ورکوي د سر په تحفظ کې چې کوم خلک ملازمان دي دغه ملازمت شامل دی دا به حکومت په ځان بوج نه راولي او نقصان ته وګورئ جناب سپیکر
مالا ٹیم رہتا ہے جناب اسپیکر نہیں پارلیمانی لیڈرز تمام دیو میں ٹائم ہوجی 20 منٹ اٹھو لپارا جیو میں دیو تمام پارلیمانی لیڈرز خیر زبر صوبے کا مفاد و خبر صوبے مفاد و ممبرز خبر کئی اول زمانی میں سفارش کی خیر دے جناب اسپیکر خیر دا لگ مہربانی ایم ٹی آئی پی ٹی آئی سنگھ دا فیصلہ دل نتیجے تو رسیدو چھ اسپتال میں ذکر نہیں چلی گی چھ مینجمنٹ خراب دے آیا من چھ پختونخوا کے کلاس فورم برتی کہوں یا با اشتہار کہوں اور یا با امپلائمنٹ ایکسچینج سرٹیفکیٹ کہوں خدا نے کوالیفیکیشن چھ عمر بائی ڈومیسائل بائی مینٹلی با برابری ظلم تپوس کہوں چھ غیر آئینی کارشو چھ با انتظامی اختیار ایگزیکٹیو اختیار یا فرد لیڈنگ کو ملاو شو آیا اگر کم امتحان برکی سے پاس کرے گئے چھ اگر آگلے چھ دا اربونی روپو مالی اختیار اور کم ملاو شو انتظامی اختیار اور کم ملاو شو دا خسوال لے دا غلے مسوک تا پوچھ گئی اگر سیر سرمن لگے جناب اسپیکر دا اقرب پرورائی دا پارا جو اسمبلی عددی تعداد دخل سیاسی مقاصد دفار استعمال دا سرکاری وسائل دا اختیار غلط استعمال لے جناب اسپیکر تاسو گو رہی چنن کمل ہیلتا گو رہی چھ دا اربی رکو کرپشن ذکر آگئی چھ خلق کو ریجیکشن شو اسیم نحلیم کالو شو لے پختونخوا تا نظر آگلے لے پختونخوا کی یہ کیس باندھی لاس میں لے چلے جناب اسپیکر خواست دی تکو چکا پر مینجمنٹ کے فرق ہوئی کہ انفراسٹرکچر کم ہوئی کہ افرادی حکومت کم ہوئی بکار کی چکے انتظام کی انفارمیشن جمع جب تعالی ہر خبر کیا یہ خبر در کو مالک پریزا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ 1400 کسان اے ریاست مدینہ دا اللہ دفاع کے نام میں نظر شو 1400 کسان انفارمیشن کی 25,000 روپے بانی برتی کرے 25,000 خپل کسان اسیم ہر سوچی دی ضرورت سے کراس ٹاک میں کرو جی ضرورت سے دے وائنڈ اپ کے بابک سے ٹائم تاسو اور سجیر من تقبل پوزیشن تاو گورا چستا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ شتے راڑے اسمبلی تکنا فیصلی بٹنی کی گی فیصلی پبلک فلور کی گی اسٹینڈنگ کمیٹے کہہ رہا پبلکی کا چدا کارکوم صوبے مفاد کی قوم عوام مفاد کی قوم من در فتول مردم سوار لسا و کسانی برتی کو پدی سوشل میڈیا مخالفوں تک کنزل گو رہی اس با سرکاری تو گبانی سرکار نے با پیسہ جی اور خپل مخالف بھی جناب اسپیکر کانجی در ازاسی عمل دلتا پر سیاست کے روان دے زو من فارسٹ دلتا من اشپر میں آشتی پر دی جگہ روک لی چدل بھائی من یو کول دی کر لی من بھائی نہیں دی زا کہ یو عرب دی کر لیو کہ یو کول دی کر لیو تو ثبوتی میں ختم شو زنگلات لال ٹولو سو دی دو تپوس کوم چی دا آئین دا آرٹیکل 158 دلال لی خدا دیر زمان دا صوبی پیداوار دے بلتر کرک زمین یاسر ناس دے چی کرک زلین پیدا کئی دا کرک زلین کنیکشنی نور کئی نبیا چی من خبر کئی صوبائیت خبر کئی صرف دا پختانو خبر کئی یا لکہ دا پختانو خو ہندوستان کی نہیں پاتی کی گی پاکستان کی پاتی کی گی دا پختونخوا پاکستان صوبہ دا جناب اسپیکر دا ضرور دا ذاکر اکرازم ہو چی پدی بجٹ کے چی کم دا زمانوں دا پارا سکیم دے خاص کر دا یوت دا پارا جناب اسپیکر سے دا اپریشیٹ کو زکر چی من یوت زنانا دا بزرگ فوکس کو چی دلتا ترسو پوری امپاورمنٹ نیشے جناب اسپیکر او دلتا بزما وزیر خزانہ سے اقتدام خواستی چی دل ویلی چی من 50 ارب روپے حکومت کا ذرا اخلو زما با اقتدام خواستی چی دا خیبر بینک پر ذریعہ باندی
پکار د چې دا قرضې په ارزانو شرایطو باندې لاندې ټریډرز ته لاندې تاجرانو ته او دغه ټولو خلکو ته لاندې جناب سپیکر لاړ شي. زه ضرور دا مطالبه د حکومت ته بند کوم چې دا د کربونو روپو اساسجات اوس وغېږو تر اوسه پورې حکومت څه کړي دي کمیټي جوړه کړې ده یا کسا عمل کړی دی. اخره کې به بل هم وزیر خزانه سے په خپل سپیچ کې ویلو بالکل عمران خان صاحب وزیر اعظم تاسو احتجاج نه کو بس هلته اپوزیشن دی د صوبې د حق دپاره د صوبې د هر قرضې دپاره به موږ انشاءالله تاسو سره ولاړ یو که خیري راپاڅېدل به ځکه غواړي جناب سپیکر چې موږ باندې بین الاقوامي تجارت هم بند خپل آئینی حقوق هم جناب سپیکر نه راکوي او بیا دوی کې هم دا انصاف نشته که لږ ډېر وسایل دي د هغې کې د ډېر وخت نه دا پوزیشن ورکوي چې جناب سپیکر هغه یې دیوال سره لګولي دي دا به هم دوی ته خواست دي چې مهرباني وکړئ دا خلک چې دا صوبې خلک دی مهرباني وکړئ دا ټیکس پیئرز دی مهرباني وکړئ دا د ملک باشندگان دی دوی سره نور ظلم او زیاتۍ جناب سپیکر نه کوئ. مهرباني مننه جی. تھینک یو جی. تھینک یو. جناب سردار محمد یوسف صاحب.